فکر کوم چې خپل لاس خپل عمر کم کا رئیسا په بندارې برید کړای یوازې نه ام رئیسا اورهان عبدالله امرا سره دی خدای چې یوازې نه یوې لاس نه لري او بلې حافظه نه لري زه ته دې ځان وساته زه در رسیږم ماماتي سما ده رئیسا تر هغه چې ته راځې هیڅوک هم نه وژنو تیار شه جایه ده چې یو ځای ته ځو کله چې موږ نه وو ژه دلته راغلې وه هو راغلې وه او پاڅېږه ماموشا پاڅېږه ماموشا وګوره چې په موږ سره کم قیامت راغلی وګوره ماموشا څه رقم قیامت دې په ماما راغلی وګوره ماموشا وګوره ماموشا په ماما دې څه رقم غضب راغلی ماموشا ماما دې یو څه درته وایو ما سره ځې او کنه وګوره بیا درنه پوښتنه نه کوم زیدا وځان ټینګه ما ټینګ کړای ته خپل ځان ټینګه ځان سره دې وډه نه نه تا چاته زاری وک صبر وک ا ززم تر ورسته بار بیان دلته او ساسا ودا ما خوان دیکا رئیسا کاش کده عبدالحی لیدلی وی ډیرې بدې ډزې کولې ستاسې په ژوندي لیدو ډیر خوشحاله یم مامت ریښتیا وایم رئیسا ناخه خطا نه تله لکه د پخوا په څېر و رئیسا ښه بد او ډېر بد تر ټولو بد څوک و مامت که ریښتیا وایم زه بد وم په نورو یې نه پوهېږم
سکندر تا څنګه په ماشک وکړ؟ سمه ده چې زه دلته راغلم، ځکه چې در باندې ډېره په غوسه وم. که رښتیا وایي مومنه غوښتل چې خبر شي. زما د چورلکې کور دی نه دی، پولاد علمدار ته ورکړی او که نه دې ده ورکړی. اسکندره، که ما داسې کوم غلط نیت درلودی نو سیده مې د پولاد په لاس کې ورکولې. نن دې د پولاد علمدار سره د څه لپاره ولیدل؟ د مننې لپاره ورغلی وم. هغه کوم کار مې چې تا پلار ونه شو کړی نو هغه وکړ، د هغه لپاره ورغلی وم. غواړې ما له منځه بیسي؟ ومې وژنه، خو فکر ونه کړه چې زه به ګناهګاره یم. یا راباندې باور وکړه او یا مې له منځه بیسه. پتا باور لرم، هم باور لرم او هم در سره مینه لرم. وروسته له دې له پولاد سره به نه ګورې، سمه ده؟ که چېرته د لیدنې لپاره مجبوره شم نو له ځانه به اجازه واخلم. د پولاد علمدار سره به له دې وروسته نه ګورې. ته خو به د پولاد د وژنو نیت نه لرې چې دومره ټینګار کوي؟ تر څو مې چې په خپلو لاسونو نه یې وژلی، ته به د هغه سره نه ګورې. سمه ده، نور ورسره نه ګورم. مېرمن نرۍ راغلې ده. اهو ماما، د ماماتي کار دې څنګه کو؟ ما هغه به درته وروسته وایم. ماما، مېرمنې زه لاله یو ځل ورشم وګورم چې اسکندر او هغې نرۍ څه پرېکړه نیولې. فکر کوي څه دې وکړل؟ زه مې په خپل ژوند کې ډېر لږ دوه زړه شوی یم. هر کله چې دوه زړه شوم نو یوه تېروتنه مې کړې ده. زه اوس بیا هماغه تېروتنه کوم. غواړم په ډېرې خوشحالۍ سره یو تېروتنه وکړم. هر انسان په خپل ژوند کې په خوشحالۍ سره تېروتنې کوي. که ته زما په ځای وای نو څه دې کول؟ وژله دې؟ موږ مېرمنې نه وژنو. که خیانت یې درسره کړی وای تا رو مرو کوم پلان لرې؟ ځکه ته د چا د سترګو اوښکو ته نه ګورې اسکندره. عشق تر 50 کلونو پورې د انسان سترګې نابینه کوي، د 50 نه وروسته بیا انسان په سمه توګه ړونه وي. ته تل د نورو نه پوښتنه کوې چې ته ورباندې ګران یې او که نه. هو، هغه څوک چې په دنیا کې له ما سره مینه لري هغه یې ژجانه ده. که هغه له ما سره خیانت هم وکړي او که مې وغولوي بیا مې ژه ده. اسکندر بیکا، ته خو ړوند نه یې، تا خپلې سترګې په توره ټوټه تړلې. توره ټوټه لرې که هرې خوا ته سم صحیح ګوره. د ماماتي په اړه کوم خبر نشته دی؟ نه نه، دا ماماتي یو څو ورځې ستا د کس په سهارنه کې اوسکندر بیکه. ښه،
دا ډاکټران له دې ځایه یو بل چیرته لیږدو، هر چیرته یې چې ولیږدو بیا هم د هغه بوی د ماماتي پوزې ته ورسیږي. یعنې هغه داسې ده چې تا څه فکر کوې؟ میرمنې جې، زه دې غوښته یم. له پولا د لمدار سره وغږیږه، ورته وایي چې غوښتنه یې نه منم. په دې اړه یو ځل بیا هم فکر نه کوې میرمنې جې؟ فکر مې وکړ، هغه ما سره یو ښه وکړل، ما مر سره ښه وکړل، خلاص به خلاص. ډېر مې ستا د لیدو هیله درلوده میرمن لالا. دا چې زه مناهیله نه کړم یو دنیا مننه. زه باید له تاسې نه مننه وکړم چې ما ته مو وخت راکړ. هغه مجادله چې تاسو په دې دیش کلونو کې وکړه، په دې کې شک نشته چې تاسو د امتیاز وړتیا لرئ. ستاسې دې خبرې زه ډېره خوشحاله کړم. دا په دې معنا ده چې له دې خبرې نه ټوله نړۍ خبره ده او زه هم په دې کار کې بریالی یم. د المان او فرانسې هیوادونو هم په دې برخه کې له تاسو نه خپل ملاتړ اعلان کړه، او همدارنګه زموږ اسرائیلي دوستان هم له تاسو نه ملاتړ غواړي. ټول دې ژوندي د سازمان جوړېدو ډېر تبلیغاتونه په لاره واچول چې د وسلې سره د مجادلې په برخه کې د المان هیواد، د فرانسې هیواد او اسرائیل هم په دې برخه کې بریالی دی. خو د دولت د جوړېدو موضوع زموږ د صلاحیتونو نه ده. دا چې تاسو غواړئ یو دولت رامنځته کوي، نو د هر څه نه مخکې باید یو ځواکمنه ټولنه جوړه کړئ. په دې اړه به هرومرو فکر وکړو، ځکه موږ په دې کار نوي فکرونه منځته راولو. اسکندر کبیر ستاسې د ملاتړ نه برخمن دی. بس یوازې د دوستۍ اړیکه لرو. هغه یو ملګری لري د شرف ززا په نوم چې موږ له هغه سره ځینې ستونزې لرو. ښاغلیه، زه دا موضوع لو اسکندر ته وایم، په دې اړه اندېښنه مه کوئ. ډېره زیاته مننه. تاسو له مانه یوه هیله وکړه. اوس نو زه له تاسو نه یو څه غواړم چې زموږ دا دوستي تل پاتې شي. ولې نه په دواړه سترګو؟ ځینې وخت داسې هم کېږي چې یوه مرمۍ لکه د یو بم په څېر اغیزه لري، او ځینې وخت داسې هم کېدای شي چې یو بم د یو مرمۍ په اندازه اغیزه نه کوي. کله چې دا هر څه زه تعین کړم، پرته زما د اجازې نه به نه د مرمۍ ډس کوئ او نه به کوم بم چووئ. که اسرائیلان هر څومره توقع هم ولري، دا کار به نه کوئ. میرمنې ژر را جواب ورکړه. دا اسکندر سره یې لیدنه کړې او که مخکې لاغي؟ نه، د یو بل سره یې وکتل. خانو، دا بیا ځلي لیدنې په اړه مو اسکندر ته خبر ورکړ؟ الپرې ویل چې ما ورته خبر ورکړ. رئیسه، اسکندر زار وسکل، اوس به هغه دا تیروتنه کوي. تیروتنه به وکړي، خو کله به یې وکړي رئیسه؟ که په وږي ګېډه اسکلي نو تر پنځه یا پنځه نیمو بجو دا تیروتنه کوي. تاسې د اسکندر په اړه یوې پایلې ته ورسېږئ. زه یو ځلې بدري ګورم. ما چیرته لیږئ؟ دلته د ژوند له خطر سره مخ دی، نو تا یو خوندي ځای ته لیږو. چیرته چې تاسو نه اوسئ، هغه ځای څنګه خوندي اوسېدی شي؟ اوس نو تا ته حساب در کولو ده، ځنو له دې ځایه ورک شه. هر چیرته چې وړي هلته لاړ شه. د سیم کاکا سره د پرون وکتل، تا
ته والی غوښته یې وې؟ زه نه څه پوهېږم چې ولی غوښته یم. د امریکایان له تا نم بدتر دي. ته کس ته ګورې بیا ورته وایه چې ته ورباندې ګران یې او که نه. دوی خلک بې وخته غواړي او وروسته ورنه پوښتنه کوي چې هغوی ورباندې ګران دي او که نه. دا چې د سیم کاکا په ژمه کې یو چا ته وایې زه در باندې ګران یم څه رقم وایې؟ آی لاف یو مودو بیبی. دا هغه نه امه زده کړل جوار کله کله انګلیسي فلمونه ګوري هم داسې وایي. ته خو بیخي لاف دی. توران دی وان وجه خو دیر نور کسان پاتی دی بدری که اسکندر وان وجه رشینو حقا با منگ طول و منزا ویسی زا خبر ادا بدری تا موز دا مرگ نداریگی ادا مرگ نداریگم ادا نداریگم پولا دا الا دیگر داریگم چستاسان دا دخمانه ای پا منز که زبر بدری ما داریگم تا دا اسکندر سر ایسام نلاری اپا ما باور نلری نه اسکندر او نم فیلار نو بیاده والی خپلو غندو تاور خواری مجبور دی اپا هنگی که داغوی سر اوانو واسم نو دوبار چه سر بای حوزه شم هر سو چه کبی با ایکا یو وزی حساو که چه ده اسکندر سر اوزی او ما تای پار خبر رکلی فیلار در نتون طول زوانگ ده اسکندر ده داری لان ده لاوسته او تا اوانی چه بدری فیلانجی پا دیان از چوانکی بدری سم نکوی هر سبا پولا تلم در کوی دزیزا او سازمان تر منز کمش خلا را منسته شوی با؟ ها را منسته شوی با روز تله دیده سیاب چو نشی هر څه چې غواړي واره کوي زما د همدې لپاره تر دې ځای په زحمت کړم. وګوره دا هغه شمیرې دي چې ژې ورسره اړیکه نیولې د موږ د پته په اړه ژې پولاد ته خبر ورکړی. دا ټول غلط معلومات دي. ما خائن پیدا کړی. څوک دی؟ بدری فنان جی دی. دا پاڼه غلطه نه ده. یا په ما باور وکه او یا په دې پاڼې دا چې بدری فنان جی خائن دی زه بیخي په دې ډاډه یم. پوه شوې که دیژې په اړه څوک شک لري ما ته دې راشي او له ما نه دې پوښتنه وکړي زه به د هغه شک او تشویش نه منځه ویسم. کومه بله موضوع شته؟ ایژه ستا مینه ده زړه دی چې پې باور کوې او یا یې له منځه وړې خو په دې پوه شه چې ما پورې اړه لري. دا چې ته د بدري د خیانت په اړه ډاډه یې نو دا باید ما ته ثابته کړې. تاسې ولې نه پوهېږې پولاد علمدار چې هغه څوک د داود د څوکۍ لپاره ژوندی پرېږدي ژده بل هر څوک چې تاسو وټاکئ له منځه یې وړي. دا چې داسې فکر لرې زه یې په اړه څه نه وایم خو په یوه خبره پوه شه چې مسؤلیت یې ستا په غاړه دی. رئیس خبر راغه چې اسکندر ډاکټر د زیزاله کوره ویسته غواړي چې بل ځای ته یې ولیږدوي. دا یو پلان دی ماماتي.
پوهیږم رئیسا، لویانو څومره ښې خبرې کړې، ځینې وخت کاری خپل ښکار کېږي. پوښتنه وکړه چې چیرته یې لیږدوي، بیا به موږ هملته لاړ شو. سبا د ورځې یو پوښتنه یو دوست د کور د جوړولو په هکله کړې وه، د نورو کورونو خواو ته کړکۍ پرېښودل آیا د هغوی پر حق تیری دی او که نه؟ لاکن په هیڅ صورت باندې دغه فعل حرام نه دی شرعاً، تر هغه وخته پورې چې د بندګانو منافع پکې خوندي وي او د دواړو رضا پې حاصله شي. هغه ټاټوبی چې هر څه زموږ دي، پاکه خاوره یې زموږ د پېژندنې نښه ده. زه د دې خاورې راتلونکی یم. زه حتما ډاکټره کېږم. زه حتما په راتلونکي کې انجینر کېږم. زه پاینده کې خبریاله کېږم. زه ډال کېږم د یو امن راتلونکي لپاره. ته پاتې شه تر څو افغانستان تل پاتې شي. ما اینجا هستیم و می رویم با گوشه های دوردست دردست. ما آواز میلیون ها شهروند کشور را بازتاب دهیم. رئیس جمهور به صد روزش صد کار نکرد. لبدخشان نه تر هرات او لبلخ نه تر کندهار. غواړو چې تاسو خبرې وکړئ د خپلې راتلونکي او ولسواکۍ په اړه. د ولایتي شورا وکیلانو 30 لک روپیو په بل باندې ځان خرڅ کړي. و نیز از داشتن یک پارلمان بر راستی نماینده. د خلکو غږ هر سه شنبه د شپې 12 بجې للمر څخه. څه چې بای ورسره ویمنه ما ته جنجال ما جوړوه، په دې اړه بیا وروسته سره غږیږو. هغه څوک دی چې راځي زما نه یې اخلي؟ هغه یې نه اخلي، زه یې اخلم. پوه شوې؟ زه یې اخلم. دا کار زر خلاص که کوم ځای چې زر ته یاده کوم. هلته راشه. زاستا سه ټوله غوښتنه مری خاطر دم په خپل خبرو پام کا وکړ د کې گی سم ده.
خدمتونه چې تاسې کوئ زموږ خلک مو ستایي. کارونه یې واده نو ستاسې ټول زحمتونه زموږ دي. کومې پیسې چې د خلکو د خولې نه ترلاسه کوئ لکه د خلکو نه یې چې اخلي باید موږ ته یې راکړئ. یعنې د رهبرۍ مقام ته د رهبرۍ مقام په نوم به یې موږ ته راکوئ. تاسې له موږ نه لیرې اخلئ او که امریکایي ډالرونه موږ ته دواړه یو دي، هېڅ توپیر نه کوي. بخانه غواړم زما هېڅ نه خوښېږي چې مېرمنو ته لاس ورکړم. ویدارې مېرمن لالې، زه ډېر با تعداد لرم، کېدلی شي د بوډاتوب له امله زه مې خپلې ځینې ژمنې هېروم. جوار به کله کله راته خبرې را په یادولې، خو هغه غریب هم اوس ټپي دی، نو ځکه زه باید یو شی واخلم چې خپله ژمنه مې هېره نه شي. افالاد علم دار علمان غفتن وکرا هغا کم استراتیجی چه پسر کتاب که وروان بحث شوه ده اغی پارا پخ پلو اخوان زور که سر خبری وکو انا بیا ما بو غختل چه ور سره ومنه. پولاد علمدارم په دې غونډه کې ګډون کوي؟ نه، دا نور دولتي ارګانونه په دې اړه څه فکر کوي؟ زموږ په دواړو استخباراتي تشکیلاتو کې یو څه ستونزې شتون لري. زموږ د کسانو هغه جاسوسان چې ادګل عدیو لپاره کار کوي یو لوی کورنۍ جنګ روان دی. د دې رقم جګړې سره د مقابلې لپاره په دواړو تشکیلاتو کې یو عمومي ارزیابي ترسره شي تر څو د هر څه پای ته ورسیږي. د یوې نوې ستراتیژۍ د پلي کولو لپاره ټول استخباراتي تشکیلات باید د سره ورغول شي او هر څه بدلون باید وکړي. د تشکیلاتو کادرونه باید بدلون وکړي تر څو نوي ذهنیتونه رامنځته شي. که څه هم دا خبره ښکارانه ده، څنګه کله چې موږ هڅه وکړو چې بدلونونه راولو نو هرومرو د کادرونو د تشکیلاتو ترمنځ ګډوډي رامنځته کیږي. خو که موږ ونشو کولی چې د دوی ترمنځ سوله راولو نو یوې منفي پایلې ته به ورسیږو. موږ هم ستاسو له خبرو سره موافق یو. البته چې د داسې اجتماعي ادارو کولو لپاره موږ او تاسو یو. که موږ کولی شو چې د خپل ملت لپاره یو سم کار وکړو نو جنګ به هم نه وي، بلکې یو تلپاتې سوله به هم رامنځته شي. همدا ده چې موږ د دې مثبت دید لپاره وکولی شو چې خپل بهرنی سیاست په ټوله سیمه کې خپلو ګاونډیانو هېوادونو ته ور وپېژنو. که چېرته د حلي سمبولیک هم وي، بیا هم موږ کولی شو چې د سولې او مذاکرو د لارې د خپلو ګاونډیانو سره یو ډول ښه اړیکه ولرو. د یوې نوې استخباراتي جوړول په دې معنی نه ده چې موږ د نورو هېوادونو په منځ کې لاره پیدا کړو، او یا دا چې د خپلو ګاونډیو د پټو رازو د ترلاسه کولو لپاره نقشې تر لاس لاندې ونیسو. موږ باید د خپلو متفقینو په وړاندې خپلې ټولې استخباراتي دروازې خلاصې پرېږدو، او هر معلومات چې هغوی موږ ته راکوي باید په سمه توګه یې ومنو. اوس نو هغه دوران پای ته ورسېدل، دا پای ته ورسېدل موږ ته دا پیغام راکوي چې نور هېوادونه د لا قدرتمن کېدو په حالت کې دي ښاغلو، او دا امکان شتون لري چې د هستوي کارتو څخه ګټه واخلي. د هستوي کارت نه مو مقصد څه دی ښاغلی رئیسه؟ څنګه چې تاسو پوهېږئ د سړو جګړو په وخت کې زموږ په هېوادو کې ډېر زیات هستوي وسلې شتون درلودې تر څو د شته هېوادونو په وړاندې ورنه کار واخلي. هر کله چې زموږ د دې هڅوي ستراتیژي په اړه خبر شي نو د دې هڅوي وسلو جهت ته بدلون ورکوي، او موږ نه یې اخلي، کیدای شي زموږ دښمنانو ته یې وسپاري. نو د همدې لپاره زما نظر دا دی چې د هڅوي وسلو کنټرول د ضرورت په وخت کې باید زموږ په لاس کې وي، نه د بل چا په لاس کې. د هڅوي وسلو په اړه څوک معلومات لري؟ هغه چیرته دی؟ د ناټو په مخفي کوټه کې، او زموږ په مخفي کوټه کې. یوازې همدومره. از همه کسانی که در این هفته به خاطر نجات اطفال وطن خود تکت ایثار خریداری کردن اظهار قدردانی و سپاسگزاری می کنم. هنوزم اطفال دیگر منتظر کمک
انسانی شما هستند. با 1313 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید. سبا مخام. ډیر خوښم چې یو ځل بیا تاسو په خدمت کې او نننې خبرونه کې بیا هم تاسو ته پخلای کوم. غواړم چې یو ډول خواندور سوپ تاسو ته پوخ کوم او گازرې هم اچوم دیګی ته. لیدونکو سوپ مو هم چمتو سه او پوخ سه، نو اوس به وګورو چې جرم محمد څه کوي. سبا ما راز راز پخلی شپږ بجې او دیرش دقیقې للمر څخه. بس دوی فور تشنو لازم اثر اکا بیڑا وکا از ما که وشوانی یوسفا بارا در راه کوم کې سیریالونه دل مرڅه. نوې سیالۍ په لار ده، چمتو اوسئ. از همه کسانی کې در این هفته و خاطر نجات اطفال وطن خود تکت ایثار خریداری کردن اظهار قدردانی و سپاسگزاری می کنم. هنوزم اطفال دیگر منتظر کمک انسانی شما هستند. با 1313 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید. خم موضوع دومره جدیده؟ خا زخیم ما لگ وزن اخیسته دی، فکر کوم چه باید وعده وکم. بله زما سره وغږیږه. آیا جدیده؟ په رښتیا هم چې جدی وه. سمه ده، زه پاره چړنه کوم. های خدای دې ترکانو، زانونو ته څه فکر کړای؟ کنه از زن خبر وقت چه حرکتی بکن. مهرمان لالا علا ترو سنده تلی وایم هم ده چه لالا بیامی ماما تا وایم. ماما تا ولی نزی؟ مهرمان لالا دی لاړه شي، دی پولاده به ماتې سره دی دښمني وکړي، زه ولې لاړ شم جوار. ماما اسکندر خو به لیونی شي که ژوندی پاتې شي، نو لیونی کیږي. که لیونی وه نور له مانه به یې پرمختګ نه وای کړی. دوست او دښمن باید پوه شي چې شراب زه او غلو هیڅوک هم نشي خرڅولی، هیڅوک هم نه. Thank you.
ایسا ماما تیزه پسارنک یوازه سل متر واتن لره که چیر تا خطر و تا دنه نلار نشی دست ما در ایسا ده پلان پا کسا که موسیقه یوازه باید حقل منزیمس او رایسا تا خو بلکل زماده از را خبر وکره ترور جانی میرمن صادف څه شوه یو ځل زنګ ورته ووهه فریدې زویا چې لږه تفریح وکړي موږ سره نوره ستړې شوې ده ولې باید موږ سره ستړې شي اوس هم د سینما د موضوع لپاره خفه ده تا پرې نښودل چې نجونې سره یو ځای د فلم لیدو ته لاړه شي خیر نو دا ډي وي ډي هسې جوړه شوې ده که نه غواړي د فلم هلک وګوري هر څوک چې وي ما پورې اړه نه لري خو که چیرې ترکي فلم وغواړي بیا یې زه ورته راوړم لوری مخله ده چه بیده شو دی اوزگا مور ایس مزلتا نکیگی سشی بیده لوری دیر درد لارو موری زربا خوبا ده نیلی دلی نا موری داسل بل دول احساس لارم چه خبره دورین داری؟ ارحان ما رخ تو تمیزا دورین داری که داشت توشی بیمونست خشی نه ارحان داس احساس کم چه وقت پورا شوائی اصلا ما دا تاسو خپل ځانونه تیار کړئ زه به موټر پسې ورشم عبدالحی اسکندر د فیادیږي هغه بېشرف خو به زه هېڅ هېر نه کړم رئیسا که دې ولیده زر ما ته خبر راکړه ته یې یوازې ساتونکي وبوله پستر گوری ایسا تو پا هون که ازان سلیزی تنش دیکھوی اوه یو نندارچی دی ننا پا میدان کی زما خدایا منڈی دی منڈی نه پوهېږم چې پولیس به هغه ونیسي او که نه اوس څه وایې زه خو یم دا یې حد حل لاره ده همداسې نه ده اوف نندارچی په توپ ولګېدو هرومرو به ټپي شوی وي هو د یوې شپږیزې توپ وهنه ډېر ښکلی شاټ Red Bull gave him wings, all right. سبا شپه اشو کی دیا دکر آئیو چون کرا دیا سب مینہ شوی کرا دوستی کر دیم زیاد دوستش دارم دی خدا کنے کہ میں چلا پارش نہ ویلی شو کہ دوست دارم مینہ مینہ رفتارش دل فدای دیدارش گل پانے سباش پا و بجی او دیرش جاقی نوې سیالۍ په لاره ده چمتو اوسئ Yeah!
در مورد شما می اندیشیم. ما برای شما بهترین ماهواره های تلویزیونی و کانال های داخلی و بین المللی را مستقیماً به خاطر آرامش خانه های شما به صورت رایگان می آوریم. با نزدیکترین نصب کننده این خدمات به تماس شوید. یا لایف با دنیای منحصر به فرد خیش وصل شوید. سابق لوبی سابق لا دکی موره رازی چیزو برین داری دولو تا می خبر ورک خدا دو قوکی بر افتون دو رسی گو پچ اخه اقلیه بله تسلیمه که دول چم تو آلای موانی سی پلا را که دی اسام ده که اقلی ززات زنگو تلفن ما ترک نوریم تیز کن بسه نوری اوز رسیگو سمزا آرام آسه موری رسیگو او خدایا داسی نچه پلارا کی پیدا شی کنانو ارور بمی جوانده پس مرکا خاک کی دا غوانو شادر تخکاری دا اسکندر کسان حمل تدی پام کوا اینا باید مونگ تپیان شو ابزل های تا تا ها غذای خکاری هو رئیسا لا ها غذای با نخوری که که زمونگ دشان از سوگ را تا نو تا باید ووشنی رئیسا زم لطاسی سر زم ستا تیوایم وی که سامد رئیسا از بکنی پریده چیز موگ زیبر خداش کل چیزی زار آقای دای ما سرکن بسو موده خوگل یا Thank you.
خدای دستا سزا در کې زرزا که خدای در نه کې زیدر کپ ما سر ورشه سا خبر دار خان رئیس وزیر در تلرم ورندارم پروختون کی دار این پرویرم نه ایتر ازی ریخ چاوائی پختای ریخ چاوائیم رئیسا چیر دی دمان دی رازی او کنه رئیسا هر کلچی ماشون پیدا شو هم آقا وقت بیارت خبر کما خبرش به رئیسا نه خوکی دیشی چی وشی سا که اگه رئیسا زا پلرکی کن پوهون که ازان سلیزی تنیش دیکوی اوه یو نندارچی دی ننا پا میدان کی زما خدای مندی دی مندی تو نپوهیگم چی پولیس باغا ونیسیو کنا اوه سوائی زخویم دا ایک حد حل لارا دا امداسی ندا اوه نندارچی پا توپ ولگی دو هرو مرو با تپی شویوی او دیویش پاگی دی توپ وحنا دیر کل شاک Red Bull gave him wings all right سباش پا ترشا هیله کم ماهو بخا جدیر بخا نوارو سالی ریشت سباش پا نه بجی لال مرسخا یوولس یووالوب دارا زمونگ هیواد اراکوزی راڈیو لإسلامی تولنیزو او تفریخ پراوانو سرا خرگڑای کرا او پر وقت خبر اراکوزیا پل پل ترتاسو اراکوزیا نوی اشاریا دریس جاهدہ
هاغه له مونږه دې عبدالحی پتا سوش رو رئیس اسکندر اسکندر رو تختیده گرانی لوره زماخ گلی لوتی ما تراکه تاسو لګرامو کوي میرمنې پولاره که دورین داری اوز براشی یومی روح دے بل میزان یومی روح دے
صبح کی خبری ستا صبح کی خبری ستا صبح کی خبری ستا صبح کی خبری پیرا کی پریان سمون پیرا کی پریان سمون پیرا کی پریان سمون پیرا کی پریان کوي څو ننګرهار ولایت د ځان لپاره په یو سیمهیز مرکز بدل کړي. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو عمومي قمندان جنرال کیمبل ویلي دي چې د داعش ډلې په افغانستان کې هڅه کوي څو د سوری او عراق د داعش له مشرانو سره اړیکې ټینګې کړي او همدارنګه یو شمیر کسان له عراق او سوری نه افغانستان ته راشي. د څو میاشتو راهیسې په ننګرهار ولایت کې د داعش ډلې د فعالیتونو رپورټونه خپرېدل، خو په پیل کې حکومت د داعش ډلې فعالیتونه ویل کېږي چې دومره جدي نه نیول. په دې وروستیو کې ویل کېږي چې داعش د نظامی فعالیتونو ترڅنګ پر فرهنګي او تبلیغاتي فعالیتونو هم پیل کړی دی. داسې رپورټونه خپاره شو چې داعش ډله په ننګرهار ولایت کې د اف ام راډیو له لارې هم نشرات کوي. خو دا چې داعش ډله څنګه اولی دومره پیاوړی شو او دومره زر قدرت ته ورسېده چې په هغه سیمه کې طالبان حتی له منځه یوړل، په دې باندې بحث کوو. سلام، وخت په خیر. زه شاپور بختیار متاز د تودې خبرې خپرونې لیدونکی یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانی دي سیاسي کارپوه ښاغلی جاوید غفور په ولسرګي کې، د ننګرهار د خلکو استازی انجینر سید اکرام، د سیمه ایزو چارو کارپوه محمد صدیق پتمن، او د ننګرهار د ولایتي شورا منشي ښاغلی زبیح الله ازمری. ټول سره مشه بس بخیر راغلی. که بس تاسو سره پیل کوم غفور صاحب، چې فکر کوئ چې داعش واقعا همدومره په سرعت مخ ته ځي او فعالیتونه همدومره پیاوړي دي که نه
د دې لپاره تبلیغات کیږي دومره په مننه د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته درنو مشرانو ته د تلویزیون لیدونکو ته زه فکر کوم تبلیغات ورته تر ډیره بریده پوری کیږي ځکه هغه څه چې فکر کېدو چې داعش به د افغانستان د وضعیت په کاتو سره چې په 2014 کال کې نړیوال ځواکونه په ډیره پراخه کچه باندې افغانستان نه وتل د دې ترڅنګ مونږ یو ډیره زیاته جنجالي انتخاباتي پروسه لرله او هغه ویره چې په عراق او سوریه کې د داعش د پرمختګ و هغه سي اټکل کېدل هغه څه ونه شول ځکه مثلا په هلمند کې د دوی رهبری لمنځه لاړه په فراه کې د دوی رهبری لمنځه لاړه په ننګرهار کې د دوی رهبری ته ډیر سخت زیان رسیدلی دلته د دوی ډیر لوړ پوری قومندانان چې هغه ووجل شو په وایي بریدونو کې خو هغه سي چې اټکل کې دوه هغه سي پرمختګ ونه شو ولی تبلیغات ورته یو هدا پوری وشول هغه چې په ننګرهار کې ځینی خلک وایي چې داعش تا کارونه کړی ادا زوی نه ولی ادا ډول فعالیتونه کوي فکر کوي چې دوی حقیقت نه وایي دا صحیح ده دا حقیقت به وي خو هغه مرا چې دې تفعالیت شو وګوري د کندوز د سکوت نو وروسته اوازه تبلیغات دی لپاره او چې د جلال آباد خار سکوت کوي تبلیغات تر دې بریده پوري وو چې ننګرهار سقوط کوي او کله چې ننګرهار سقوط وکړي نو کابل ته سرخوګیا جوړي وي ولی هغه څه ونه شو مخنیوي وو چې تر دې بریده پوري خلک په دې ډول باندې باس کوي وي چې مرکزی حکومت پاملرنه و نه کړی ننګرهار ته نو کېدې شي ننګرهار د قندوز په برخلیک باندې اختش یو او ولکې چې بیا په تفاوت دا وي چلته طالبان او دلته بدای شي ګوره د جنرال کمبل خبر اول مزه چې څومره معلومات لرم افغان حکومت رات کړله هغه چارواکو رات کړه وی ویل چې دا هیڅ شونی نه ده حکومت دې ته پاملرنه کوي دا ښه خبره ده چې موږ باید فشار راوړو هلته باید عملیات ترسره شي خو یو ستونزه ده هغه ارقام چې موږ د اردو پولیسو دي په هغه کچه نشته دي او موږ په هم محل په 22 ولایتونو کې په جګړه کې ښکیل شولو او هغه جګړه څه خلته واغه جبهه یې جګړه و هغه دغه سي جګړې سره موږ مخ شولو چې په 14 کلو کې ساره نه ولیدل شوی هغه جګړې سره موږ اردو پولیس امنیتي ملي مخ شوی او چې په 14 کلو کې هغه جګړه دوی نه وکړي مثلا زبې یو مثال درکم د ننګرهار په خوګیانو ولسوالۍ کې د امریکایانو پی آر ټي و کله چې طالبان ته ټاس کولو هلیکاپټر په جګیدا هغه به وښتو زما اردو زما پولیسو په 14 کلو کې کڅو غوي هغه سي جګړه چې و هغه نه دا کړي هغه د جګړې زور چې په دغه کال کې وو او هغه ورته چې زمونږ عسکرو لرل هم دغه کچه باندې ورته و چې دغه جګړې تر دې بریده پورې مهار کړه هم دا وسه وې ځوکته نه لري د اچین اراضي ماته معلومه ده الته چې هوایي ځوک نه ته هلته جګړه په سمته کې پر مخ نشي به ولې عزت للی عملته مثلا نور هغه غټي وسلې چې باید ته ولري او د هغوی په ضد استعمال کې هغه نشته یا هغه زریدار ټنګونه هغه څه مونږ نه لرو په واکه یعنی دغه جګړه ز فکر کومه د امکانات او هغه څه چې مونږ په لاس کې لري او هغه ته په کتو سره روانه ده او هغه په سمته کې مختزي نو یو خانه تصویر چې تبلیغات کوي په دې کچه باندې نه دی او حکومت رد کړه د خبره حکومت توجه کوي یعنی د مسلې ته بلې خوانه تاسو وایئ چې وسلې درنې وسلې سخیله وسلې او اوایي ځواک نه لري نه دا په دې معنی نه ده چې د سقوط خطر هم بیا مطرح کېدای شي نو ګوره خبره اساسي مسله دا ده چې هغه باور چې په افغان نانو او هغه شازلمانو باندې دی او هغه قرباني چې ورکي هغه به هیڅ کله اجازه ورنه کوي یو خبره به چې همیشه موږ عسكر او افسر باندې چې په جنگ کې دی هغه باندې بحث نه بحث همیشه رهبری باندې وي مدیریت باندې وي سمه ده ګوري موږ ته په 14 کلو کې دغه سی وګړه وړه رهبری پاتې ده ام په اقتصادي لحاظ ام په امنیتي سکتور کې خصوصا تاسو وګورئ په ډیرې برخو کې موږ خیالي عسكر لرو هغه تعداد چې ورکول شوی هغه تعداد په هغه کچه نشته دي په دې رهبریت کې د اصلاحات راوستل ز فکر کوم دا وخت اړتیا لري او کوم وای چې نه مونږ په یوه ورځ کې ټول اصلاحات راولو مونږ د کډرون لکه مخسر مخ یو مونږ هغه کډرونه چې مونږ لرل هغه تقاوت شي ودي او اردو یعنی اردو کومه فکر وکړو چې مونږ دغه چټکه اردو په 14 کلو کې جوړ په 14 کلو کې نه د اردو جوړولو فکر په 2008 او 2009 هم نه ورسته پیدا شوه دی دا وایي ځواک فکر ورسته پیدا شوه دی یعنی هغه څه چې مونږ غوښتنه کوو هغه ز فکر کوم هغه د اردو په خیدل هغه کلو ته وخت لري تاسو کولای شي په خپلواګه ان شاء الله به تګرځم نور مسائل باندې بس کوم زمرای سه په تاسو فکر کوئ تاسو په ننګرهار کې عمل تیاسه په ماغه ولایت کې استه آیا دغه ریپورتونه چې خبريږي دا تبلیغات دي دایښت لپاره او هغه څه چې د ننګرهار یو شمیر سیاسيون او خلک وایي چې که توجه ونشي د ننګرهار د سقوط امکان هم شته دي دا خبره تومره واقعیت لري بسم الله الرحمن الرحیم بختیار صاحب تاسو او قدرمنو ملمنو ته درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم تر دې لازم پر چې د موږ تاسو خبرې کوو موږ په دې پوینو چې د تبلیغات حکومت کې بهرنیان کوي کومنګي کوو ګوردا وبو کې
لوټه خودل دی او پپې کې خودل دی او ځان پوری استل دی مقطعی محدود سیاستونه د دې نظامونه دی 15 کال د دې نظام کیږي اوس هم څه د نقیص خبرې کې کوم په پرونی نظام انتقاد کوو او دا سلسله چې دا خو بیا آدم علیه السلام ته سلسله رسیږي که پرون هر څوک د دې نظام مسؤول نن خو ته یې کنه دا څوک چې نن مسؤلیت لري دا ولې په شفافه توګه په سالمه توګه په قاطعیت او جدیت سره د نظام د تقویت دپاره د دښمن د ورکولو دپاره کار نه کوي یوه خبره بل هغه په رسنیو کې چې کله کله خبرې د ننګرهار د امنیت قمندان کوي یا د قول اردو قمندان کوي یا د ننګرهار والي کوي دا د حقیقت نه لرې دی تاسو په جریان کې یاستئ چې هغه د خلکو څه توقعات دی هلته نه ترسره کیږي یو ضعیفه اداره لرو موږ په ولایتي اداره کې په کشفي امنیتي او دفاعي برخو کې نه هماهنګي ضعیف مدیریت باعث د دې ګرځېدلی چې تبلیغات ورځ تر بلې زیاتېږي یوه خبره که څوک وایي چې د دښمن دپاره تبلیغات کوي زه تبلیغ نه کوم زه د دې نظام طرفدار سړی موږ چې انتقاد کوو د نظام د اصلاح او د نظام د تقویت دپاره یې کوو د شخصي مفاداتو د شخصي ګټو دپاره نه کوو نه د دښمن د تقویت دپاره یې کوو که موږ تاسې په دې طول د یو میاشت یا یو نیم میاشت کې موږ ننګرهار مطالعه کوو په د ننګرهار په پوهنتون کې د طالب او د داعش بیرغ جګ شو د بي بي سودو چې د جلال آباد ښار په 1 کیلومتر 2 کیلومتر کې راته کس دی او کور نه وژل کیږي دوه درېمه برخه کې د دشمن د تبلیغاتو لپاره اف ام رادیو فعالی تبلیغات کې د جلال آباد ښار او د ننګرهار او تعداد ولسوالیو کې دا نشرات لري دا هم خیر تبلیغات دی دا حقیقت نه لري سره د دې ټول خبرو کومنګ د پرون حکومت نه وای چې پرونی حکومت هم سره په سمه توګه د ننګرهار د خلکو د حقوقو د تامین او د ننګرهار د خلکو د مشروع حقوقو د غوښتنو مطابق خه مدیریت تل تشتون نه درلوده عین حالت هم دا اوس هم دی شپږم چې کیږي چې والی تل دی یوازې والی کار نشي کولای په مملکت کې موږ فکر وکړو د رئیس جمهور سره دا کابینه ده په ولایت کې والی سره دا اداري ټیم دی او نظامی ټیم دی چې باید کار وکړي د ننګرهار د والی حکم د ننګرهار امنیت قمندان نه مني د ننګرهار د والی حکم رئیس د امنیت نه مني د ننګرهار د والی حکم قمندان د قول اردو قمندان د سلورمه پلی لیوا او د نورو قواو منسوبین نه مني خو دا خپل کار کې دی د پاتې د نظام به سقوط وکړي که کار نه کوي څنګه د والی حکم څوک نه مني د جناب اشرف غنی د حکومت نه په دی خو په اول ځل کې د کورنیو چارو موجوده وزیر ننګرهار ته د پلاوی په صفت راغی په دویمه برخه کې د سیمه ایزو چارو د اداري مشر پوپل صاحب راغی په دریمه برخه کې سرپرست دفاع وزیر راغی په څلورمه برخه کې قمر الدین شنواری صاحب په مشرۍ باندې یو پلاوی ننګرهار ته راغی پیلې چې صفر هیڅ تر دغه لاسه پورې نو خپل جلالت ما بولس مشر سره د اجرایي رئیس هم راغلی ننګرهار ته موږ سره مجلس درلود ټول ننګرهاریان سره په برخه کې مجلسونه وکړو تر دغه لاسه پورې تاسو جمهور رئیس او د اجرایي رئیس تاسو د ننګرهار د خلکو د حقوقو د تامین لپاره او د امنیت د تامین لپاره تاسو څه کړی دی به خبرین دوی کچې تبلیغ کې دا تبلیغ څوک کوي موږ په دې نه پویو ضعیفه اداره کمزور اداره دوه دریمه برخه د مرکزی حکومت نه توجه په دریم قدم کې چې د ټول نه موږ ته مهم دی موږ د سیمه هیوادونو خاصتا د پاکستان د استخبارات نه په دې سلور لسیزو کې کړیدلی او دوی سره موږ اوږد سرحد لرو دغه موجوده اداره د دې ظرفیت او توانایي نه لري چې د پاکستان د استخباراتي پلانونو د خونسا کول او د منځولو لپاره دغه په مقابل کې دفاع وکړي په دې کې شک نشته چې موږ هر ورځ د افغانستان په ګډ ګډ کې د نظام د تقویت لپاره د نظام د دفاع لپاره سرباز افسر او بریتمن موږ شهیدان ورکو هغه ته د خدای جنتونه ورک دا زموږ ویاړ دی او موږ په دې خوښ چې موږ په وسلوال پوز کې 3,250,000 غختل ځوانان لرو اما دلته چې خبره دلته په مدیریت کې خبره په رهبریت کې خبره په اداره کې خبره د دې تدا تویږي چې د اشخاص او افراد د قول اردو د قمندانانو نه نیولې ده تر ټولي قمندانانو پورې دا ټول پر روابط راغلي دا یو کمسلکی په فساد تکل کمسلکی نه پر روابط راغلي ده تاسو موږ ته د دې نتیجه وخه څوک کې که خودلې شي موږ ته دی وی چې دوی په دې 15 ورځو کې چې د جواب د اچین پولیس والی کې د جنگ وکړه دا جنگ کامیاب کنه کام دوی وځ د عملیات زمون کامیاب زویم د عملیات ناکام د عملیات هم ناکام هغه دینه مخ چې د خوګانو کې د عملیات شو هغه ناکام کله چې د سرپرست دفاع وزیر نگران تر هغه ما ورته ویل چې جناب وزیر صاحب
دا د خوګانو عملیات ناکام او مال دا والی صاحب شاهد دی په هغه وخت د عملیات کې مونږ ورته ویل چې دا عملیات ناکام دی او که تاسو دغسې عملیات په شینوارو کې هم کوئ نو معنا یې دا دی چې تاسو مونږ سره صادقانه کار دی. یو پوښتنه که لنډ ځواب راکړئ، هغه څه چې ویل کېږي ځینې کسان یې دا کوي چې داعش د پرمختګ په حال کې دی په تبلیغاتي لحاظ او په د جلب جذب په لحاظ باندې او همدارنګه په نورو مسایلو کې، حتی ما داسې رپورټونه واورېدل چې دوی وایي ټکټر یې اخیستې دي خپله ځمکې اوس کوکنارو تاریاکو دا شیان په کې دوی په خپله کړي د سرچینو په توګه باندې چې پیسې ترېنه لاسته راوړي، دا په همدې ډول باندې دی که نه؟ حقیقت نه لري په هغه ساحاتو په هغه نقاطو کې چې دوی هلته شتون لري د دوی حاکمیت دی، هیڅوک د دوی د امر نه سرکشي او تخطي نشي کولی. څه چې دوی غواړي هغه کېږي، د دوی د امر نه خلاف نه څوک حرکت کوی شي نه حرکت به وکړي. دوی دومره جنایت یې کړی دی او خلک یې دومره ډارولي دي چې د دوی په مخ کې څوک الله. مننه کوم زمری صاحب، انشاءالله بیرته ګرځم. سبا شپه ترشا هیله کوم او بخښه، زه ډېره بخښنه غواړم. څلېرشت سبا شپه 9 بجې لالمر څخه ما اینجا هستیم و می رویم با گوشه های دور دست هستیم. آواز میلیون ها شهروند کشور را بازتاب دهیم. رئیس جمهور به صد روزش صد کار نکرد. لبدخشان نه تر هرات او لبلخ نه تر کندهار. غواړو چې تاسو خبرې وکړئ د خپلې راتلونکې او ولسواکۍ په اړه. د ولایتي شورا وکیلانو 30 لک روپیو په بل باندې ځان خرڅ کړي. و نیز از داشتن یک پارلمان بر راستی نماینده. د خلکو غږ هر سه شنبه د شپې 1 بجې للمر څخه. اجنب سب تاسو کومې برخې سره موافق یاست د ننګرهار د خلکو د استازي په توګه باندې؟ هغه څه چې ښاغلی غفور ویل چې تبلیغات کېږي د ده لپاره داعش په هغه حد کې نه دی، که هغه څه چې زمري صاحب اشاره وکړه چې نه حقیقت په بل ډول باندې دی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو محترمو ګډونوالو ته، ډېر معزز لیدونکو ته سلام او احترام تقدیموم. البته واقعا موږ په ټول افغانستان کې امنیتي مشکلات لرو، نه یوازې په ننګرهار کې، خو نن سبا دا سو میاشتو کې د ننګرهار اوضاع نور هم خراب شوی په دې دی چې موږ یوله سرحدي ولسوالۍ لرو او مخکې د دې هم په اسارکو کې، شیرزادو کې، خوګیانو کې، اکثر ولسوالیو کې نامنی و. خو د تیر میاشتو کې په اچینو، شینوار ولسوالیو کې، کوټ یا بټی کوټو، اوس په چپلیار کې. البته یو خو مونږ باید دا وایو چې زمونږ همیشه تاکید مرکزی دولت ته دا دی چې ننګرهار یو سرحدي ولایت دی او اضافه د 3.5 میلیون نفوس هلته ژوند کوي. یوله سرحدي ولسوالۍ لرو چې نور بل هیواد سره سرحد لري، او د دې د امنیت لپاره دغه کوم توانمندي یا تمویل او تجهیز چې اردو پولیس کېږي دا کافی نه دی. په دې چې اوس هم موږ په ننګرهار کې د محلي پولیس سره ټول تشکیل د پولیس 6500 ته رسېدلی، خو عین یو سرحدي ولایت لکه قندار موږ د 15000 نه زیات پولیسو، سرحدي پولیسو تشکیل لرو. نو زموږ غوښتنه همیش د مرکزي دولت نه دا ده چې باید یو خو د پولیسو توانمندي زیات کی، تمویل او تجهیز کی، هغه څه چې ضرورت دی چې هغوی وشي کولی چې زموږ دغه ځوانان واقعا همیش قرباني ورکړی او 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 د خلکو د عزت او د ناموس او د وطن د ساتلو دپاره ځانونه قربانوي. خو مرکزي دولت هم دا ضرورت دی او دا په کار دی دغه امنیتي ارګانونو ته چې دوی هم په صحیح شکل سره دوی تمویل او تجهیز کی او هم د دوی تشکیلات اضافه کی تر څو چې دغه حالت نه د ننګرهار خلک نجات پیدا کړي. د ننګرهار یو شمیر مشران چې تاسو په جریان کې هستی، هغوی حکومت ته ویل چې موږ ته اجازه راکړئ، موږ په یو میاشت کې یا په دوه میاشتو کې داعش له ننګرهار ورکوو. حکومت ولې دوی ته بیا اجازه نه ورکوي؟ که چېرته دوی واقعا په ډاډه زړه دوی وایي چې په یو میاشت یا دوه میاشتو کې موږ یې له منځه وړو. البته حکومت چې همدا اوس اردوی ملي، پولیسي ملي، د 12000 نه زیات تشکیل موږ په ننګرهار کې لرو او بیا امنیتي ملي شتون لري،
دغه ټول ادارات یا نور ائتلافي قواوې د ننګرهار په میدان هوایی کې پراته دي، په ګمبيري کې پراته دي. نو زه فکر کوم چې مخکم دغه ټول مشران چې سره راټول شوی او حکومت ته ام مرکزی امنیتی ارګانونو ته مشرانو ته او ام په ننګرهار ولایتي اداره کې د ټول استازو خبره دا و چې حکومت توانایی نه لري د قانون په چوکاټ کې مونږ کولای شو چې خپل قومونه او خپل خلک او هڅو ته سوچ حکومت سره همکار وسی او حکومت د دغه پدیده مقابله او مبارزه وکي. البته زه فکر کوم چې دا به ډیر د حقیقت نه بلې خبرې چې دغه ټول حکومت یو امن نشی راوسته او یو 300 یا 1500 کسان راولي. خو زمونږ غوښتنه همیش د قومونو نه داده چې باید دغه ټول قومونه او ټول خلک د حکومت سره د امنیتي ارګانونو سره همکار وسی تر سوچ مونږ وشو کولای او خپل دغه خلکو ته یو پر امن فضا ایجاد کړو. هغه تورونو باره کې څه وایي چې حتی په حکومت باندې دا کېږي چې حکومت په خپله وایي د داعش نه ملاتړ کوي، یعنی یو شمېر کسان په حکومت کې ګوره. زه فکر کوم چې تر کومه حده پورې چې زه یو اسناد پوچاو نه لرم، زه دا هیڅکله نشم تاییدولی چې څوک د دښمن حمایت کوي او څوک یې نه کوي. داسې خو د ملکونو په ساته یو ملک بل ملک باندې اتهام لګوي چې دغه ملک طالب پیدا کړی، فلانې پیدا کړی، بستانې پیدا کړی. خو لیکن تر سوچ مونږ یو مستند سند ونه لرو دا نشو ویلی او نه یې تاییدولی شو. او که واقعا دغه هر افغان په هر اداره باندې که هغه یو قمندان د ولایت یو، که هغه وزیر داخله یو، که وزیر دفاع یو، که احمدي محمودي، یو مستند اسناد ورباندې ولري، ولې نه ټول ملت د هغې نه حمایت باید وکړي؟ په دې چې مونږ دلته او خپل ملت دپاره یو پر امن فضا غواړو، نه چې دننه په نظام کې د مخالفینو حمایت وشي. زه فکر کوم چې تر څو مونږ مستند اسناد ونه لرو زه دا نشم تاییدولی. مننه کومه. پتمن صاحب، طالبان تقریبا شاوخوا 40 کاله کېږي چې په افغانستان کې فعالیت کوي، راپیدا شوي دي، اما دوی پرې تیرو 14-15 کلونو کې ونتوانېدل چې په یو ولایت کې ځان ته یوه راډیو فعاله کړي. اما داعش ډله پیدا کېږي او تا کولی شي چې اف ام راډیو ولري، پرمختګ وکړي. د طالبانو د تمویل ځایونه معلوم یا اداګانې کېدلې چې کوم ځای دی، تاسو فکر کوئ چې داعش ډله څنګه داسې زر پرمختګ وکړ او د دوی تر شا په د چا لاسونه چې په دې ډول باندې فعالیت کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام او احترام تاسو ته ډېرو معزز مېلمنو ته. د ننګرهار د اوزه په باره کې خو موږ د دوی نظر صاحب ذکر دی چې انجینر صاحب هم د خلکو استازی دی او زمری صاحب هم د خلکو استازی دی. دوی چې څه وایي هغه ډېر حقیقت ته قرین دی نسبت دې ته چې موږ پرې تبصره کوو. تر هغه ځایه چې د افغانستان د مصالحو مخالفینو سره د کومک خبره ده، ما مخکې هم ستاسې د تلویزیون له لارې نه ویلي دي او زه بیا هغه خبره تکراروم چې منابع بین المللي دي، نړیوالې منابع دي او دا منابع اشراف لري په دواړو خواو باندې. زه بیا دا خبره کوم، د جنگ په ټولو خواو باندې د قوتونو اشراف لري او داسې وړې وړې بلګې هم د خلکو سره د دې شته دی. او په کراتو کراتو موږ دا خبره کړې او دا خبره موږ ځکه کوو چې په دې جنگ کې موږ مرو. جنگ که د داعش دی که د طالب دی، افغان پکې مري او موږ تلفات ورکوو. او دا د حکومت مکلفیت دی د خلکو په امنیت تامین او د خلکو مسؤلیت. څه داعش، څه طالب او څه داخلي هغه ټوپک ماران چې خلک زوري، دا ټول د افغانستان د خلکو لپاره یو دي. مثلا د هغه بچی مري، دا چې یو غیر مسؤول مصالحې وژني، که هغه دغه محلي پولیسي وژني یا په بمبارۍ کې مري، یا د مرګ مرګ دی. او د افغانستان خلک د ناامنۍ په نتیجه کې د مرګ سره مخامخ دي. د حکومت مکلفیت دا دی چې هغې امنیت تامین کړي او زموږ فردي مسؤلیت تامین کړي. رالو د امکاناتو په باره کې اوس خو تاسو وګورئ چې دا د میډیا امکانات او دا د اف ام راډیوګانې دا ډېر ساده په لاس باندې راځي. دا دومره یو ژوره ټیکنالوژي نه ده چې موږ وایو چې داعش په دې باندې ډېر پرمختللی دی ځکه چې اف ام لري.
حتی په سیارو موټرو کې په دې جنگونو کې خلک راډیوګانې لګوي او ناحیوي نشرات کوي چې په دې خاطر چې خپل مورال لوړ کړي. اوس هم دوی ډېر ځنډ کړی دی په دې کې، دا که طالبان دي که هغوی دي، سړی د هرې ولسوالۍ په کچه باندې دا دستګاوې فعالولی شي. فریکوینسي فرق کوي، هغې کې مې قانوني فریکوینسۍ ته هم ضرورت نه لري، کولی شي ولسوالۍ په ولسوالۍ. پتمن صاحب دومره ساده او اسان هم نه دی، بیا هم ډېر امکانات غواړي. ډېر ساده دی، تاسو ولیدل په سوات کې، په سوات کې طالبانو د ایف ایم راډیو فعال کړه، ټول سوات ته در بدر خو کسر کړه، ایف ایم باندې ملا صاحب ملا فضوله مشهور. دا شیان ساده دي، ځینې خلک کوي ځینې نه کوي. دا زما دپاره دا دومره قوي خبره نه ده چې دا ایش ایف ایم راډیو لري. او حکومت دپاره هم ګوره، د زمونږ امریکایي دوستانو ته په ځمکه میږې ښکاري، نو دا ایف ایم خو امواج دي. دا امواج خو په څو ثانیو کې دی کشفوي چې دا امواج د کوم ځای نه انتشار کوي. زمونږ مشکل خو دا دی، اوس دغه امواج هیڅ نوه جاسوسي عملیاتو ته ضرورت نه لري. اوسنۍ ټکنالوژي په دې کوټه کې تا ته معلوموي چې دا د امواج د کوم ځای نه نشریږي، موبایل باندې په یو سړی پیدا کولی شي، موبایل د لارې نه دا پیدا کیږي. نو د دغه خبرو نه موږ ته خبرې جوړول او د دې نه موضوعات جوړول او دا غټول دا د ولس پریشانه کوي. ځکه چې یو سوال بل دی چې په ځینو برخو کې اوس ټول پوهیږي چې د افغان ځواکونه د افغانستان د اوسني حکومت یا نظام ټول ملاتړ بهرنیان کوي چې په راس کې امریکا دی. خو کله چې ځینې موضوعات اوس جان کمبل وایي چې داعش هڅه کوي چې ننګرهار د ځان لپاره په سیمه کې د یو مرکز په توګه باندې بدل کړي، دلته بیا امنیتي ادارې دا خبر ردوي چې دا درسته خبره نه ده. نو دوی آیا په دې معنا ده چې همغږي نه لري؟ دوی همغږي لري، اما لا تر اوسه هغه اعتماد چې ضرور دی د دوی ترمنځ نشته. د امریکایانو خپل رب گزارشات دي، خپل راپور دي په خپلو مراکزو کې او په بعضې مواردو کې دوی شاید په افغانانو باندې اعتماد ونه کړي. دا چې داعش مرکز کم ځای دی او یا د افغانستان په دا جنګونه د تاسو وګورئ ولایت په ولایت وځپل د افغانان، مثلا قندار څو کاله د جنګ مرکز و، تاسو ولیدئ تیکه تیکه و پارچه پارچه که د خاورو سره خاورې که، هلمند څو کاله د جنګ مرکز و، اوس عین پروژه ننګرهار ته انتقال شوې ده، د جنګ په مرکز تبدیل شوې. غواړي ویزې پی تیکه تیکه کې پارچه پارچه که د پیشرفت نه وغورځوي، کندوز یې ونیو پارچه پارچه که د پیشرفت نه وغورځوي. بېرته چې کندوز قوام نیسي، د کلونو وخت ضرورت لري چې خلک د دې اعتماد وکړي چې بېرته خپل کور جوړ کړي، سرمایه ګذاري خو څه کې. دا یو ستړی کوونکی جنګ دی زموږ دپاره، او حکومت باید د دغه جنګ د مخنیوي دپاره د خپلو بین المللي دوستانو سره مشترکه ژبه پیدا کړي. په تیر حکومت کې زموږ مشکل دا و، او همیشه چې انتقاد کېده چې زموږ حکومت د خارجیانو سره مشترکه ژبه نه لري. موږ باید دا ومنو چې خارجیان زموږ په ملک کې دي، دا چې زموږ قواوې نن مستقل عملیات کوي دا په دې معنی نه ده چې موږ مستقل یو. موږ باید دغه عملیات د دوی سره شریک کړو، ځکه چې بیا هغه وخت چې مړ کېږو دی دغه کوو چې اوس بمباري وکړه. ولې د دوی سره ګډ حرکت نه کوو؟ ولې د اول نه د دوی ملاتړ نه اخلو؟ ولې اول د دوی نه ځان سره په دې قومنده کې نه شریکوو؟ دا راغلي دي، دلته پراته دي، په دې ځای کې دي، قومنده د دوی په لاس کې ده، د منطقې هغه د دوی په لاس کې دی. موږ که د دوی سره په ګډه حرکت وکړو دا زموږ په ګټه ده، نسبت دې ته چې استقلال نه لرو د استقلال چغې وو. یو بله پوښتنه هم وکړم، لنډ ځواب راکړي، هغه دا دی چې فکر کوي چې ځینې کسان وایي چې په دې اوسني وختونو کې په دې ورځو کې د ننګرهار تصویر بدل شوی، هغه تصویر چې مخکې درلوده په امنیتي لحاظ باندې هغه تصویر اوس نه لري، او خلک په ویره و اندېښنه کې، یو شمېر خلک پانګونه له ډاره نه کوي. آیا واقعا په همدې ډول باندې تصویر د قندوز د واقعې نه وروسته د ټول افغانستان بدل شوی؟ یوازې د ننګرهار خبره نه ده، او د ننګرهار خلک باید خپل مورال د لاسه ورنه کړي. سقوط نه طالبان کوم ولایت ته ورکولی شي او نه داعش ورکولی شي، اما قندوز ته ورکړی اوسه خو نیمایي المان سقوط تقریبا. زه نه غواړم په هغې تبصره وکړم، ولې په مستقلانه ډول دا خلک دغه سقوط نه شي ورکولی. یعنې که کوم ځای سقوط کوي، بیا هغه وخت موږ د هغې په عواملو باندې خبرې کوو، او حداقل حکومت ته موږ وایو چې موږ په دې پوهیږو چې یو ځای څنګه سقوط کوي. اما دا چې مخکې درته نه وایو، مراعات کو او یادا کو چې دا تاسو په دا پړه په منګ وانه چوي چې تاسو وایي چې دوم ویل چې فلانه منګ وایو چې طالب او داعش دواړه د هیڅ ځای د سقوط صلاحیت نه لري، تر څو چې د هغه سره د غزه ان کومک ور سره ونشي چې غزه سقوط کړي. دا خو درسته ده، دا خو به جګړه تر شا د نور لاسونه دي، په هغه باندې خو بیل بسته په دې باندې بس کوم څومره خطر متوجي کولای شي؟ خطر ټول افغانستان ته متوجي دی که حکومت متوجي نشي، او حکومت په خپل پالیسي کې د څه تغیر رانه ولي. ګوره مخکې تاسو خبره وکړه، پتمن څه بیو تفاوت دی؟ ټول افغانستان کې جګړه شته نه نشته،
یعنی زینی ولایتونه دي چې استثناء دي چې هغه کې پنځیر وبامیان دا چې نشته اما تفاوت لري اوس په نور ولایتونو کې جنگ کیږي اما دا خلکو ته نه ویل کیږي چې د کور په سر باندې داسې بیرغ وزړه وکړي چې ته پیغله لور لري کوکوند لري داسې وزړه یا نور مسائل دا خو د خلکو د توهین او د خلکو د احساساتو د مړکولو او د خلکو د غرور د ماتولو لپاره دا شین کیږي نه د دې لپاره چې هغه ولایت په دغه دغه باندې وکړي اما هغه څه چې زه تاسو ته ویل شم چې یو د اساسي علتونو نه په افغانستان کې د نام نه او خصوصا په ننګرهار کې د نام نه دا ده چې ښه حکومتداري چې ولس ځان پسې روان کړي او د ولس ملاتړ ترلاسه کړي په ځانګړي ډول په ننګرهار کې ډېره موده کېږي چې نشته ډېر ننګرهاریان هغه خلک دي چې دوی په فرهنګي لحاظ بله د ښې حکومتدارۍ سره عادت خلک دي په فرهنګي لحاظ اوس په فرهنګي لحاظ باندې دوه ولایتونه د نورو ولایتو سره فرق یو هرات او ننګرهار زمنګ د حکومت نه داده چې زمنګ فرهنګي هغه ځانګړنې په نظر کې ونیسي د ننګرهار او الته د حکومتداري د څه اصل پیاده کی چې هغه حکومت هغه محلي اداره د دې وړ وي چې داخل د ملاتړو کې ډیر مننه کوم پاتمن صاحب اشو کی دیا دکر ہے کیا دیا سب میں نشو ہی کنا دوستی کا دیم زیاد دوستش دارم دی خدا کنه که مرنه چنه پرش نویلیش وکی دوست دارم گل پانه سباش پا و بجی او دیرش جاقی یولس یووالو دا زمونږ هیواد دا خو په نړۍ د سندیا له واده نو ورستا د چا د خاوند هلی خپلېږي کچېری زما خاوند زما هلی خپلې ومنلې نو زه خو یو هلی لارم چې و نه کمیر من کوتا راولم او ټول کور می سنبال کی آیا د سندیا د هلی پورا کوم کې صورت به د خزی غنا او که د ژوند ریختینه ملګری وګڼل شي د مینې دیوا لشنبه تر پنج شنبه د شپې و بجې او دیرش دقیقې للمر څخه پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی مخکې راپور ته تاسو اشاره وکړه ویل چې داعش په هغه کچه باندې نه دی چې څومره چې ورته تبلیغات کیږي که چېرته د داعش خطر واقعا جدي نه وي څنګه د کورنیو او دفاع چارو وزارتونو ویاندویان ویل چې د داعش د ځپلو لپاره جدي پروګرام تر لاس لاندې نیولی دی چې دوی له پښو وغورځوي او همدارنګه امنیت شورا هم دغه مصوبه تصویب کړې ده چې باید د داعش په ضد باندې عملیات وشي نو دا پخپله بیا په دې معنا نه ده چې بلې داعش جدي دی تبلیغات نه دی مخکې له دې د ننګرهار په اړه زه یو خبره کوم د ننګرهار د نامنې دا سلسله په 2010 کال کې شروع شوله د ننګرهار په نامنې کې د ننګرهار یو شپیر مشران لاس لري زمرای صاحب ناسه موین سره هغه په مختلفو کټګوریو کې داس داس خبر دی چې ننګرهار ډیر مشران لري ګوره یو مشر ګوره دلته ناسته ما ویل دي د مشر ته معلوم دی پاتمن صاحب ته معلوم دی مری صاحب ته معلوم دی اما لیدونکو ته باید وایي څوک دی ته چې یو ژورنالیست به تاسو تر ټولو معلوم وي نه زه مهم نه يم زه ته یو ژورنالیست نه ته چې یو ژورنالیست تاسو به تر ټولو خ باید معلوم وي او تاسو به شاید تر ټولو معلوم اوسئ خلک دا واقعیت دی چې پنګرار کې یو شمیر ګوري پنګرار کې خپل د ننګرهار یو شمیر مشران په مقرروي کې لاس لري د زموکو په مافیا کې لاس لري هم دا اوس پنګرار کې د یو مرچک کارولو ځمکه نه ده پاتې یو غریب سړی او کراچوان هیڅ کله ځمکه نشي غصب کولای یو غریب سړی هیڅ کله تل رئیس نشي مقرره ولای پیا د زموکو د غصب د بیرته نیول لپاره جنگيږي زه ماته اجازه راکې د ننګرهار درد زه تاته وایم چې پنګرار کې واځي درد یو پښتن لرو دا مشران چې تاسو یادوي چې پنګرار کې امنی کې یو شمیر مشران لاس لري دا مشران خو تقریبا امنی مسله نه ده مسله تقریبا د پخوانه وکړه د 2010 کال د 2010 کال مخکې په ننګرهار کې شتون درلود ګوره